السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه شئ. خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، له یوې اوږدې چټۍ وروسته، له یوې اوږدې رخصتي وروسته بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. خوږو دوستانو، تقریبا بسته یوه میاشت مکمله روژه مې هېڅ ویډیو په خپل چینل نه ده پورته کړې. دوستانو، په اختر کې مې هم نه ده پورته کړې. سبب یې دا و چې بجلیانې نه وې، ورښتونه وو، بارانونه وو. نو دوستانو، ډېره چټۍ مې وکړه. خدای ستا د دغه ریچ مې هم ډېر ښکته ولاړی، ډېر کمزوری سو. د یوټیوب د چینل امپریشن یې ډېر ډون سو. خو څه مې کړي وای، روژه وه. دوستانو، روژه لکه تاسو ته چې معلومه ده د عبادتو میاشت ده. خدای ستا نه یم فارغه سوی ویډیو ته. ویډیو مې بالکل کړې نه ده. نو اوله ویډیو کومه. خدای پاک دې وکړي چې تاسو جوړ او روغ یاست. خو یوه ګیله به له ټولو کتونکو څخه وکړم. کتونکو، تاسو خدای ستا په ما ګرم یاست، ملامت یاست. هیچا هم ټلیفون نه راته وکړ، هیچا هم وټساپ نه راته وکړ چې دا سړی چیرې ورک دی. بقاعده یوه میاشت اوسه ولې نسته، یوه ویډیو هم نه ده راغلې. نو دوستانو، تاسو په ما ګرم یاست او ملامت یاست. خوږو دوستانو، ستاسو ډېر قیمتي وخت نه اخلم. خوږو دوستانو، زه به خپل یو کلام تر تاسو پورې در ورسوم. خدای پاک دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. وای تیر شوی عمر ستا په ژوند کې کله بیا نه راځي. تیر شوی عمر ستا په ژوند کې کله بیا نه راځي. او دا تللي خلک تر قیامته پر دنیا نه راځي. تیر شوی عمر ستا په ژوند کې کله بیا نه راځي. او دا تللي خلک تر قیامته پر دنیا نه راځي. زموږ په لاس کې قلم نه پرېږدي د وخت ظالمان. زموږ په لاس کې قلم نه پرېږدي د وخت ظالمان. ځکه خو زموږ پر ژوند تیاره ده او رڼا نه راځي. وای موږ د ژوند ټول کارونه پرېږدو د سبا په تمه. موږ د ژوند ټول کارونه پرېږدو د سبا په تمه. قیامت به راشي مګر موږ لره سبا نه راځي. نه د رقیب نه د اغیار نه د غماز کسور دی. نه د رقیب نه د اغیار نه د غماز کسور دی. او زما په خپله قسمت تور دی چې اشنا نه راځي. او زه غزنوي د یار له غمه لیونی غوندې شم. زه غزنوي د یار له غمه لیونی غوندې شم. او د خوشحالۍ محفل کې ناست یم. د خوشحالۍ محفل کې ناست یم خو خندا نه راځي. وای زه غزنوي د یار د غمه لیونی غوندې شم. زه غزنوي د یار له غمه لیونی غوندې شم. او د خوشحالۍ محفل کې ناست یم خو خندا نه راځي. خوږو دوستانو، تر راتلونکي ویډیو مې پر لوی او بخښونکي خدای سپارم. په مخه ښه ژوندي اوسئ، کور مو ونه